السلام علیکم دوستانو. نهنګانو بریا خپله کړه او زلمو ستر منفي ریکارډ په خپل نوم کړ. د پامیر زلمي لوبډلې نن یو ځل بیا ډېره کمزورې توپخانه وکړه چې نه یوازې لوبه یې وبایلل بلکې په شپږیزه کې د پرلهپسې اوو لوبو د ماتو ستر منفي ریکارډ یې هم په خپل نوم کړ. د شپږیزه کرکټ لیګ 25مه لوبه د امو نهنګانو او پامیر زلمي لوبډلې ترمنځ په کابل کرکټ لوبغالي کې ترسره شوه چې د لوبې په پیل کې پامیر زلمي د لوبې ټاس وګټي او په خپله د توپ اچونې پرېکړه وکړه. امو نهنګانو په ټاکل شوو 60 اورونو کې د نورو لوبغاړو په سوځېدو سره 130 منډې وکړې چې له ډلې احسان الله جنت نن یو ځل بیا د خپلې لوبډلې دپاره ډېره زبردسته لوبه ترسره کړه. 450 منډې یې وکړې او اصغر اتل هم 21 منډې وکړې. د پامیر زلمي لخوا عثمان غني 3، ابراهیم مسعود او ذبیح الله سردارزي 2 وکټې واخیستې. د 111 منډو هدف په تعقیب کې د پامیر زلمي لوبډلې په ټاکل شوو 60 اورونو کې د 4 لوبغاړو په سوځېدو سره 101 منډې وکړې او د 90 منډو په توپیر یې له امو نهنګانو څخه په لوبه کې ماتې وخوړله. د پامیر زلمي لپاره اسماعیل تارکي 40 ناسوځېدلې او محمد الله نجیب الله 20 منډې وکړې. د امو نهنګانو لخوا اصغر اتل جمشید خان 2 لوبغاړي وسوځول. د یادولو وړ ده چې دا د پامیر زلمي په خپله اومه لوبه کې هم ماتې وخوړه او په یو پړاو کې د زیاتو لوبو بایللو منفي ریکارډ یې هم په خپل نوم کړ، ځکه چې تر دې مخکې په شپږیزه کرکټ لیګ کې هرې لوبډلې 15 لوبې ترسره کولې. که مو دا ویډیو خوښه سوې ویډیو در سره لایک کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله په امان.